वला तन्किहू औ निकाह मकवे मा नकह आबाउकुम दहगु खजु सराच निकाह वर सरकड़ेवी प्लारान उस्तासु मिनन निसाए द जना नवना इल्ला मा कद सलफ मगर हगच मख की तिरशिवी इन्नहु का नफाहिशतन यकीनन दाखकार गुनादा व मक्तन او سبب د غضب د الله دے وسا سبیلا او بدلار دا حرمت علیکم حرام کڑی شوی دی پتا سو باند او مہاتکم مین دی ستاسو و بناتکم او لون ستاسو و اخواتکم او خین دی ستاسو و عماتکم او پپوگان ستاسو و خالاتکم او ماسیگان ستاسو وبنات الاخ اور ریستاسو وبنات الاخت او خرزیستاسو و امهاتکم اللاتی او مندستاسو هغه مندې ارزانکم چې ته درکړې وی تاسو ته و اخواتکم او خیندستاسو من الرضات د پیو د ور کولو د وجنا و امهات نسائکم او خواخیان استاسو و ربائبکم اللاتی او پرکټې استاسو اغا فی حجورکم چی پا پالن استاسو کی دی من نسائکم دخج استاسونا اللتی اغا خجی دخلتم بهننا چی تاسو کروال اکڑے وی دا اغوی سرا فا ایلم تکونو دخلتم بهننا کچر تاسو کروال نوی کڑے دا اغوی سرا نو فلا جناح علیکم پس نشتا گنا پتاسو باندی دا اغوی لنو سرات پا نکاح کولو و حلائلو ابنائکم او خزی د زامن استاسو یعنی ننگور یعنی استاسو اللذین هغ زامن من اصلابکم چه دستاسو د شاگانو نا پیداوی نا متبننا و ان تجمعو بین الاختین او ندی جائز جمع کول استاسو پمین د دو خیندو کی الا ما قد سلف مگر آغا چه مخ کی تیر شوی دی ان اللہ یقینن اللہ کان غفور الرحیما دے اللہ بخون کے او مہربان والمحسناتو او حرامی دی خاوندانو والا من النساء خزی الا ما ملکت مگر ہا غوینجی چھ مالکان شی ایمانکم خلاصن استاسو کتاب اللہ علیکم حکم دا اللہ فرض کرے شوے دے پتا سو باندی و احل لکم او حلالی کڑی شوی دی تاسو تما ورا ذالکم سواد ما سواد دینا انتب تغو چی طلب کون کیے بی اموالکم پا مالون اخپلو سرا یعنی مہر سرا محسنینا نکاح کون کی بے غیر مصافحینا نزنا کون کی فمستمتا تم بیہی پس حقا زنانا چی فیدہ واخ لیتا سو بیہی پدے مہر سرا من ہننا دا غینا فا آتو ہننا نور کوے حغیتا وجور ہننا مہرون دا غی چلوال ور سرا مکوے یر جی دارا او بخاو بس ماو بخلو نانا قبضہ شوے ندے عمرانشی بخلے فریضتا مقرر کڑے شوے ولا جناح علیکم او نشتا گناہ پتا سو باندے فی ما پا حق مہر کے ترازیتم بیہی چی رضا شیطا سو پا حقی باندی من بعد الفریضتی رستو دمو قرر کولونا ان اللہ کان علیما یقینا اللہ پو دے حکیما حکمتن والا دے ومن لم یستتے احقت سوک چی نلری من کم دتا سنا تولا وسو طاقت این کے حل محسناتی چی نکاہو کی دا آزاد و خزو المؤمنات مؤمنان و سرا فمیما ملکت نو نکاہ دیو کی دا حق سرا چی مالکانی وی ایمانکم خلا سنستاسو من فتیاتکم المؤمنات دا وینزو ستاسو چی مؤمنانی دی واللہ عالم والاخ پوئیگی بی ایمانکم پا ایمان ستاسو بعضکم من بعضن بعض استاسو دا جنس دا بازو ندی فنکحو ہننانو نکاح کوئے دا دوی سرا بے اذن اہل ہننا پا اجازت دا مالکانو سرا و آتو ہننا اور کوئے دوی تا وجور ہننا محرون دا دوی بالمعروف پخے طریقے سرا
محصناتن نکاح کو ان کی بوے غیر مصافحاتن نخکار زنا کو ان کی ولا متخذات اخدان او ننی ان کی دو پٹو یارانو فَإِنْ اُحْسِنَّا پس کلاچی دوی سرا نکاح وکڑے شی نو فَإِنْ اَتَيْنَا نو کبیارات لو کو دوی بفاحشتن پا بدکارے باندی نو فعلیہن نو پا دوی باندی نصف ما نیم حق حد دے علی المحسناتی چھے پا اصلو خزو باندی دے من العذاب دو اہلو دا درونا ذالک لمن خشی العنتا دا نکاح دا وینزو حق چال ردے چھے ریگی دا زنانا من کم پتا سکے وان تصبرو کا صبرو کے دا نکاح دا وینزونا ناکار خزونا خیر لکم نو دا غرد تاسو لرا واللہ غفور الرحیم اللہ بخون کے و مہربان دے یرید اللہ غواڑی اللہ لیبین لکم چھے بیان کی تاسو تا حکام ویہدیکم او خائی تاسو تا سنن الذین طریقے دہغ کسانو من قبلکم چمخ کے تا سنو ویتوب علیکم اور رحم کی پتا سو باندی واللہ علیم حکیم اللہ پوہ حکمتن والا دے واللہ یرید اللہ غواڑی ان یتوب علیکم چھ میرا بانیو کی پتا سو ویرید الذین او غواڑی حق کسان یتبعون الشہواتی چھ روان دی خواہشاتو پسے انت میلو چھ کاغش ہے حکم دا اللہ نا میلن عظیما پگو گوا پکو گوالی ڈیر سرام یرید اللہ غواڑی اللہ ان یخفف عنکم چھ آسان تیارا ولی پتا سخ پلو حکمنو کی وخلق الانسانو زکا چھ پیدا کڑے شوے دے انسان ضعیفاً کمزورے یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو لا تأکلو اموالکم مخر مالون دیوبل بینکم پمینس خپل کے بالباطل پا باطل طریقہ الا ان تکون تجارتن مگر کوی دا معاملہ دا تجارت عن تراز منکم پر ازاد تاسو ولا تقتلو انفسکم موجن زانو نخپل ان اللہ کان بکم یقیناً اللہ پتاسو باندی رحیماً مہربان دے ومن یفعل ذالک او چاچے او کدا کار خلاف دا اللہ عدواناً زیادے کا ان کے او وظلماً او ظلم کا ان کے او فسوف نسلیہ پس زردے چھے منگ بداخل کدلرا نارا نورتا وکان ذالک علی اللہ او دے داکار اللہ تیسیرا آسان ان تجتنبو کا جان بچ کوئے کبائر دغٹو گناہنونا ما حق گناہنا تنہونا نہو چھے منکڑی شوی ایتا صدا غینا نکفران کم سیئاتکم نلری بکلوتا سنا وڑ گناہ نستاسو و ندخل کم و داخل بکوتا سلرا مدخلن کریمن جان زائد داخل دو عزت منتا ولا تتمنو و ارزو مکوے ما دہغت فضل اللہ چی غروالے ورکڑے دے اللہ بیہی پاغے سرا بازکم بازد تاسو تالا بازن پا بازو باندے لر رجال نصیبن دناری نو دا پارا برخ دا مما دا غدسنا اکتسبو چی دوی کڑی دی ولن نسائی نصیبون او دا زنانو لرا برخ دا مما دا غدسنا اکتسبنا چی دوی کڑی دی واسأل اللہ او سوال کوی دا اللہ نام من فضلی دا فضل دا غ ان اللہ کان بکل شئین علیما یقینا اللہ پا ہر شی پوی دن کے دے وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا او دا ہر چا دا پارا من گرزولی دی موالی یا وارثان مما دا حغ مال ترکل والدانی چی پر خود وی مورو پلار والاقربون او خپلوانو والذین و حغ کسان عقدت ایمانو کم
چقست کڑے دے قسم نستاسو فآتوهم نصیبهم پس ورکوے ہوئی تا حصہ دا ہوئی ان اللہ یقیناً اللہ کان علی کل شیئن شہیدا دے پہر سباندے حاضر و ناظر الرجال قوامونا نارنا حاکمان دی علی النساء پخجو باندے بما پسبب دا دی فضل اللہ چی غروالے ورکڑے دے اللہ بازا ہم بازی دا غینتا علی بازن پا بازو باندے و بما اپا دی وجہ انفقو چی دوی خرچ کوی من اموالہم دا مالون اخپلونا پا خزو باندے فالصالحاتو ننیک زنانا قانتا تن تابدارے کون کی دی اللہ و دا خاون حافظاتن ساتن کی دی دزان للغیب پا وقت غائب کے دو دا خاوندانو کے بما حفظ اللہ پا وجہ دا دی چی اللہ دا دوی حفاظت کرے دے واللاتی تخافون و هغه زنانا چی تاسو یارے گے دا غوینا نشوزهن دنا فرمانینا فعیزوهن نصیحتو کہ غویتا وحجروهن او جدا شه دا غوینا فی المضاجع وزائد سملاستو کی وزربوهن او ہے غوی لرا فین اتانکم نو کا خبر او من لستاسو فلا تبغوا علیهن نو ملٹوے پا غوی باندی سبیلن لارد طلاقونو ان اللہ یقینن اللہ کان علیاً دے او چت کبیرن اولوی دے وین خفتمو کیری گے تاسو شقاق بینہما د خلاف نا پمین د دواڑو کی نو فبعثو مقرر کے حکمن فیصلک ان کے من اہلی د اہل د سڑینا و حکمن فیصلک ان کے من اہلہا د اہل د خزینا ان یرید اصلاحاً غواڑی دا سالسان جوڑ جاڑے یوفق اللہ نو جوڑخ با پیدا کی اللہ بینہما پمین دا دوی کے ان اللہ کان علیمن یقیناً اللہ دے پوئی دن کے خبیرن خبردار وعبد اللہ و بندگی کوئے دا اللہ ولا تشرکو بھی شیعہ او حسدار مجوڑوے حغسرا احد شیع و بالوالدین احسانا او مور پلار سر نیکی کوئے و بی ذل قربا و دخ پلوانو سرا والیتاما د یتیمانو سرا والمساکین و د مسکینانو سرا والجار ذل قربا د گاونڈی خپل سرا والجار الجنوب د گاونڈی پردی سرا والصاحب بالجنب او د ڈڈی یعنی د اڑخ ملگری سرا و ابن السبیل و مسافر سرا و ما ملکت ایمانکم او هغه کسانو سرا چې مالکانی وی خلاصون استاسو ان الله یقینا الله لا يحب من نکوی من هغه چا سرا کان مختالن چی وی لو یک ان کے فخورن او خپل استاین کون کے الذین دا هغه کسان دی یبخلون چې بخل کوي و یامرون الناس بالبخل او امر کوی خلق تا پا بخیلوالی باندی و یک تو مونا و پٹوی ما حغا آتا هم اللہ چی ورکڑی دی دوی تا اللہ من فضلی ہی دا فضل خپلنا و آتا دنا و تیار کڑی دے منگا لیل کافرین کافرانو لرا عذاب مہین عذاب شرم ان کے والذین و حغا کسان ینفقون اموالهم چی خرچ کوی مالون خپل رعا الناسی دا پارا دا جان خودن خلقو تا ولا یؤمنون باللہ و ایمان نروڑی پا اللہ باندی ولا بالیوم الاخر او نپورز دا خیرت باندی ومن یکن الشیطان لہو قرینن او چوک چیشی شیطان دا حق دا پارا ملگرے فساء قرینن و بد ملگرے دے وماذا علیہم او چه زرر بوی دوی باندی لو آمنو کدوی ایمان را وڑی وی باللہ پا اللہ باندی والیوم الاخری و پورز دا خیرت باندی وانفقو خرچ کولی مما دا حقینا رزقهم اللہ چه ورکڑی دی دوی تا اللہ وکان اللہ بهم او دے اللہ پا دوی باندی علی من پوها ان اللہ و یقینا اللہ لا یظلم و ظلم نکی مسقال زررت پا قدر دیوی زری
وإن تك حسنة كشري دا زراني كيوي يضاعفها زيادة وي الله غيلرا ويؤتي من لدنه ورکوی د خپل ځان د طرف نه اجر عظیما ثواب لوی فکیف پسترنگ بوی حال د دوی زاج انام فی من کل امت کلا چراول منگا د هر امت نا بی شهیدین بیان کون کے وجئنا بکا اور اول تعالی علی ها اولای پد خلق باندی شهیدن بیان کون کے یوم اذن یود الذین پد غورز بارمان کوي هغه کسان کفرو چې کفر کړي دي واسو الرسول او نافرمانی کړي دا رسول چې لو تو سوا بهم الارض ارمان ده هم وارش وی دی باندې زمک ولا یکتمون الله حدیثا او نبشی پټولې دا الله نه هیڅ خبره یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تقربوا الصلاة من ازدیکے گے مانزتا وانتم سکارا او حال دا چتا سو پن شکیے حتا تر دیتا لمو چتا سو پوئے گے ما پا حغت ست قولونا چتا سو وائے او من ازدیکے گے مانزتا ولا جنوبن ودا سے حال کی چتا سو جنابت کیے الا عابری سبیلن مگر چتی ریدن کیے دلارے حتی ترحق پوری تغتسلو چه غسلو کے و این کنتم مرضا او کہے تاسو نا جوڑا او علا سفر یا پا سفر باندے او جا احد منکم یا راشی یو تنستا سنا من الغائط اد قضائے حاجت دمتیازونا او لا مستم النساء یا تاسو کروالیو کے خزو سرا فلم تجیدو ما ان یا نمون دے او بو نفتیم موتے ممو کے سعیدن پخاورا طیبن پاکا باندی فمسحو بی وجوہکوم نمسکے مخو نخپل و ایدیکم اولا سنخپل ان اللہ کان عفوان یقیناً اللہ دے معافی کون کے غفوراً بخن کون کے علم تر الالذین اوتو نصیبا ایت نگوری حق کسانو تا او تو نصیبن چور کڑے شوی دا حقوی تا برخا من الکتاب دا کتاب یشترون الظلالتا غرکوی گمراہی ویریدون او غواڑی انت ظل السبیلا چه تاسو واوڑے دا سمیلارنا واللہ آلم واللہ پود بی آدائیکم پو دشمنان استاسو وکفا باللہ ولیاں او پوہ دے اللہ بچکولو والا وکفا باللہ نصیرن او پورا دے اللہ مددگار وکفا باللہ ولیاں او پورا دے اللہ ساتن کے یا پورا دے اللہ دوستے کون کے وکفا باللہ نصیرن او پورا دے اللہ مددگار من اللذین حق کسان حادو چی یہودیان دی یحرفون الکلمہ تحریف کوي په کلماتو کې عام مواضعه د خپل ځایونو نه ويقولون وایدو سمعنا منغ واوریدو واسینا او نفرمانی کو منغا واسمع او وای چې واورت غیر مسمعين په داسې حال کې چې تا ته دی اوریدل ونش وراینا او راینا وای خلیم بالسنتهم په داسې حال کې چې کګوی پاغ باندې جب خپلې وطعنن فی الدین او عیب لگوی دین کی ولو انہم کچری دوی قالو ویلی وی سمعنا چه منگو آورے دو واتانا و منگ تابیداری کو واسما او آورا وانظرنا و گورا منگتا لکان خیر اللہم دا بغورا و دوی دو پارا و اقوى موڑی را برا برا بوا ولیکن لانہم اللہ لیکن لانت کرے دے اللہ پا دوی باندی بی کفرهم پا سبب دا کفر دا دوی فلا یؤمنونا نو ایمان نروڑی الا قلیلا مگر لکسان یا ایوہ الذین اے حقو کسانو اوتو الکتابا چھ درکڑے شوے دے کتاب آمینو ایمان راوڑے بے ما پا حقت نزلنا چھ نازل کڑی دی منگا مصدقن تصدیق کون کی دی لے ما دا حقت معاکم چھ تاسو سر دی من قبل ان مخد دینا نطمسا وجوہن چوران کو مخونا فنردہا پس وابڑوہا علا ادبارہا شاگانو دہا غویتا
او نلانهم یا بلانتو کو پدی باندے کمال عنا لکه چې لعنت کړی دی منګا اصحاب سبت په خاوندانو د خالی ورځې. وکان امر الله او د حکم د الله مفعولا پوره کړی شوی. ان الله یقینا الله لا یغفر النبخی ان یشرک به چې شرک وکړی شي د هغه سره. ویغفر ما دون ذلک او بخی هغه ګناهونه چې کم وي د دینا لمن هغه چا لره یشاو چې وی غواړي. ومن یشرک بالله او چا چې شرک وکړو د الله سره فقد افترى اسما عظيما یقینا جوړ کړه د ګنا لویا. الم تر الى الذين ايت نغور هغه کسانو ته یزکون انفسهم چې ستاینه کوي د ځانونو خپلو. بل الله یزکی بلکې الله پاکی بلکې الله پاکوي من هغه چاله ریا شاء چې وی غواړي. ولا یظلمون فتیلا او ظلم به ونکړی شي په دوی باندې. فتیلا په اندازې د تار د هډوکي د کجوري. انظر وګورا کیف یفترونا څرنګه جوړوي علی الله په الله باندې الکذب دروغ. وکفا به او پر دی دا دروغ اسما مبینا گناہ کارا. الم تر الی الذین آیت نگور حقو کسانو تا اوتو نصیبا چی ورکڑ شوید حقوی تا سبرخا من الکتاب د کتاب. یؤمنون بیا هم دو یقین کوی بالجبت پا منترو او پا کوڈو او پا تاویزنو باندی. والتاغوت او په هر معبود سوا د الله نام. ويقولون اوای للذین په بار د هغه کسانو کې کفرو چې کفر کړي دي. ها اولائی چې دا مشرکان اهدا ډیر په هدایت دی من الذین د هغه کسانو نا آمنو چې ایمان راوړی دي. سبیلن په اعتبار د لارې سره. اولئک الذین ذاهغ کسان دلانهم الله چلانت کړي پدی باندې الله. و من یلان الله پچا چلانتو کی الله. فلن تجد له نچر بو نمم هغلرا نصیرا مددگار. ام لهم نصیب عیشت دوی لرا حصہ من الملک د بادشاہ ہے. فاذن نبیا خب لا یؤتونا ورنکڑی دوی الناس خلقتا نقیرن پا قدر د دا داغ د دا اډوکی د کجوری. ام یحسدون الناس بلکی حسد کوي دوی خلق سرا. علاما پا حق سبان دی اتاهم اللہ چی اللہ ورکڑی دی دوی تا من فضلی ہی د فضل اخپلنا. فقد آتینا پس یقینن ورکڑیو آل ابراہیم اولاد ابراہیم علیہ السلام تل کتاب کتاب والحکمت او نبوت یا پویا د دین. و آتیناهم او مونږ ورکړی و دوی ته ملکن عظیمن بادشاہی لویا. نو فمنهم من بازی دو دوی نه هغه څوک دی آمن بهی چې ایمان یې راوړی دی په دې. ومنهم من او بازی دو دوی نه هغه دی صد عنه چې مخې ګرځولی دی د دنه. وکفا به جهنم او پوره دی جهنم سعیرن اور بل کړی شوی. ان الذین کفروا یقینا هغه کسان چې کفر کړی دی بیا آیاتنا پایاتونو زمنګ. سوف نسلیهم نارا زرد چه داخل بکو اغوی لرا اورتا. کل ما نزیجت هر کلا چه اس وزی جلودو هم چرمنی د دوی بدلنا هم بدلی بکو دوی لرا جلودن غیرها چرمنی نوری لیزوق العذابا چه اوچ کی دوی عذاب. ان اللہ کان عزیزن یقینا اللہ زورور دے حکیمن حکمتن والا دے. والذین آمنوا حق کسان چی مانی روڑے دے وعملوا الصالحاتی عملونه کړی دی نیک. سندخلهم زرد چې داخل بکو دوی لرا جناتین داسې باغونو ته تجری چې بهیږي با من تحتها لاندې د هغې نه الانهار والې خالدین فیها همیشه به وي پاغې کې ابدن همیشه. لهم فیها ازواج دوی د پاره او پاغې کې بیبیانې وي مطهرتن پاکې کړې شوي. وندخلهم او داخل بکو دوی ظلن ظلیلن سوری همیشه تا. ان الله یقینا الله یامرکم حکم کوي تاسو ته ان تؤدوا الامانات چا دا کوي حقنا الى اهلها حقدارو د هغه ته
وإذا حكمتم وكلچ فیصل کوي بین الناس پمن د خلق کی ان تحكموا بالعدل نو فیصل کوي په انصاف ان الله یقینا الله نعم ما يعزكم به ډیر خ نصیحت کوي تاسو ته پاغه باندي ان الله یقینا الله کان سمیع اند اوریدن کے بصیرن لیدن کے یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اطیعوا الله تابعداری کوي د الله واطیعوا الرسول او تابعداری کوي د رسول و اولی الامر منکم او خاوندانو د حکم ستاسو نا امیر دے حکمران دے داغه خبره بمانی چې د چا خبره سره برابر وی فَإِن تَنَازَعْتُمْ نُكَ اخْتِلَافُ كُتَاسُ فِي شَيْءٍ پَيُوسِيز کے فَرُدُّوهُ پَسْوَگَرْ زَوَيْ هَغَا إِلَى اللَّهِ فَيْسَلِدَ اللَّهَ تَوَرْ رَسُولِ وَفَيْسَلِدَ رَسُولْ تَعْبْ إِن كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ كَتَاسُ ایمان لَرَيْ پَاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَپَوْرَزْدَ آخِرَتْ ذَلِكَ خَيْرٌ دَا كَارْ غَرَدَي وَأَحْسَنُ تَعْوِيلَ وَخَيْسْتَانْ جَامْوَالَ دَي الم ترى آیت نگوری الی الذین هغو کسانو تا یزعمون چی گمان کوی انہم چی یقینن دوی آمنو ایمان روڑے دے بی ما پا غچ انزل الیکا چی نازل کری شوی دی تا تا وما پا غچ انزل الی من قبلک چی نازل کری شوی دی مخ کتانا خیال خویدا دے چی منگ ایمان روڑے دے او حالان کی یریدونا غواڑی ایتا حاکمو چی فیصلیوسی الاتا بوتے حاکم غیر شرعیتا وقد امرو او یقیناً پتحقیق دویتا حکم کڑے شوے دے ان یکفرو چی دوی دین کارو کی بیہی دہا غنا ویرید الشیطان او غواڑی شیطان ان یضلہم چی گمراہ کی دوی لرا ظلالم بعیدا وَغُمْرَاهِ لَرِ سَرَامُ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ هَيَ نَگُورِ هَغَ كَسَانُ تَا يَزْعُمُونَ چِ گُمَانْ كَوِي أَنَّهُمْ چِ يَقِينًا دُوِي آمَنُوا إِمَانِ رَوَڑِ دَي بِمَا پَ هَغَتْ سُنْزِلَ إِلَيْكَ چِ نَازِلْ كُرِي شِوِي دِي تَاتَا وَمَا أَوْ پَ هَغَتْ سُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ چھ نازل کڑی شوی دی مخکستانا یریدونا غواڑی ایتا حاکمو چھ فیصلی یوسی الالطاغوت حاکم غیر شرعیتا وقد امرو او یقیناً پتحقیق سرا دویتا حکم کڑے شوی دے ان یکفرو بے چھ دوی دی انکارو کی داغنا ویرید الشیطانو او غواڑی شیطان ان یضلهم چه گمراہ کی دوی لرا ظلالا بعیدا پا گمراہ لرے و اذا قیل لهم او کل چه ویلش دویتا تعالو راش الى ما انزل اللہ آغا ستا چه نازل کری دی اللہ و الى الرسول او فیصلی در رسولتا رأیت المنافقین نوبوی نیت منافقان یسدونا چه اوڑی انکد تانا سدودن پاوڑی دلو سرا فکیف اذا اصابتهم پتسنگ بوی حال چه کلد ورسیگی دویتا مصیبتن چه مصیبت بیما پوجد هغو عملونو قدمت ایدیهم چه مخی لگلی دیلا سنود دوی ثم جاؤو کا بیاراشی دوی تا تا یحلفونا قسمون کوی باللہ پالا باندے ان اردنا چھ منگا ارادا ندکڑی لا احسانا مگردنے کے و توفیقا او دا جوڑخ اولائک الذین دا حق کسان دی یعلم اللہ ما فی قلوبهم چی پوہی گیا اللہ پا حغت سے چی زڑنو ددوی کی دی فا اعرزانهم نمخوارا وددوینا وعزهم او نصیحت کوا دویتا وقل لهم او آیا دویتا فی انفسهم پا بارد جانونو ددوی کی قولا بلیغاوینا اثرناکا وما ارسلنا او ندے لگلے منگا ہیچ رسم الرسول نہیچ رسول اِلَّا لِيُطَعَ مَگر دَ دِدَ پَارَا چِ تَابِدَارِ وَقْدَيْشِ بِإِذْنِ اللَّهِ پَ حُکُم دَ اللَّهَ وَانْدِ وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا او دَا خَلَق
هر کلا چې دوی ظلم کړو انفسهم په ځانونو خپلو باندې جاءو کارغلی وې تا تا فاستغفر الله او بخنه غوښته وې د الله نه واستغفر لهم الرسول او بخنه غوښته وې دوی لرا پیغمبر لوجد الله خامخا مندل به دوی الله لرا توابا توب قبل ان کے رحیما رحم کو ان کے فلا هرگز دا سن دا وربک قسم دستا پر رب باندے لا یؤمنون مومنان نشی کی دے دوی حتی تر دے پورے یحکمو کا چه فیصلو کی پتا باندے حکم مقرر کی تافی ما پا حق معاملاتو کے شجر بینہم چه پیدا شیوی پمینستا سکے ثم لا یجدو بیامو نمومی پخ پلو نفسی انفسهم پخ پلو نفسنو کے حرجن خبگان مما دہ غی فیصلینا قضی تچتا کڑیوی ویسلمو تسلیما اوستا فیصلہ اومن استا فیصلہ تسلیما پا ہمیشہ منلو سرا ولو انا کچر منگا کتب نام فرض کڑے وے علیہم پا دوی باندے ان اقتلو انفسکم چی او اجن زانو نخپل اوی خروجو یاوز من دیارکم دکر نخپلنا ما فعلوه نبو کڑے داکار دوی الا قلیل منهم مگر لگو کسانو ددوینا ولو انهم کچر دوی فعلو کڑے وے ما حق کار یوعظون بیہی چواز کی گی دوی تا پہا غی سرا لکان خیر اللہم خام خادا بغور وے دوی لرا و اشد تثبیتا او سخت پہ اعتبار دک لکی دو سرا و ازل آتیناہم او بیابا منگ خام خاور کڑے وے دوی تا مل دننا دخپل طرفنا اجرا عظیما ثواب لوی ولہدیناہم او خامخا منگ بدوی تا ورک ہدایت کڑے وے صراط مستقیما ولہدیناہم او خامخا منگ بدوی تا ہدایت کڑے وے صراط دلار مستقیما نیغی ومن یطع اللہ او چاچی تابیداری اکڑا دا اللہ والرسول او در رسول فولائک پس دغ خلق مع الذین ملگری بشی ده اغا خلق سر اغا کسانو سرا انعم الله علیهم چه نعام کڑے دے اللہ پا حغوی باندی من النبیین دا پیغمبرانونا والصدیقین او درشتین خلقنا والشہداء او دا شہیدانونا والصالحین او دا نیکانونا وحسن اولائک رفیقا او خیست دی دغه کسان په اعتبار د ملګرتیا سره ذالک الفضل دا فضل دے من الله د طرف د الله نا وکفا بالله او پورا دے پروردگار علیما پوی دن کے یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو خذو حذرکم ونی سے سامان د بچاو ستاسو فنفرو پس زی جہاد تا سباتن ڈلے ڈلے او انفرو جمیان یا زی ٹول و ان منکم یقینا باز استا سنا لمن خامخا حغدی لیبط انا چی رستکی گی دا جہادنا دا ایمان خبرنا فا ان اصابتکم پس کورسی گی تاسو تا مصیبتن سا مصیبت قال نو دیوائی قد انعم الله علی یقینا انعام کڑے دے اللہ پا ما باندی از لم اکم معاهم کلا چزن کلا چنوم د دوی سرا شہیدن حاضر ولئن اصابکم فضل او کورسی گی تاسو تا فضل من اللہ د طرف دا اللہ نا لیقولن خام خوائی دے که اللم تکن بینکم گویا چه نو پمین ستاسو کی و بینہو او پمین دہغ کی مودتن دوستانا سوئی یا لیتنی ہائے ارمان
كنتم معهم شزويد دوی سرا فافوز فوزا عظيما نو کامیاب شوی بوی پا کامیاب لویا فليقاتل في سبيل الله نو جنگ دی وکی پلار دا اللہ کی الذين هغ کسان یشرونا چی خرچوی یا قربانوی الحیات الدنیا جوند دنیا بالآخرت پا آخرت باندی ومن یقاتل فی سبیل اللہ او چوک چی جنگو کی پلار دا اللہ کی فیقتل او وجلیشی او یغلب یا زورورشی فصوف نؤتیه اجرن نظر دے چی وربکو منگا غلا ثواب عظیمن لوی وما لکم او څو زر د ستاسو د پارا لا تو قاتلون چې جنگ نکوي فی سبیل الله پلار د الله کې والمستضعفین د پارا د خلاصې دلو د کمزورو نارین من الرجال نارینو والنساء او زنانو والولدان او د وړو بچونا الذین هغه یقولون چې وای ربنا ای رب زمنګا اخرجنا وباس منگا من هذه القريه ددی کلینا الظالم اهلها چه ظالمان دی اس کی دن کی ددے وجعل لنا اوگر جو منگلرا مل دن کا دخپل طرف نہ ولی ان دوست وجعل لنا اوگر جو منگ د پارا مل دن کا دخپل طرف نہ نصیر امدادی الذين امنوا هذا كسانچی مان روڑے دے یقاتلون فی سبیل اللہ جنگ کوي پلار د الله کې والذین هغه کسان کفرو چې کافران دي یقاتلون فی سبیل الطاغوت جنگ کوي پلار د شیطان کې ناروا خبره پر کوي فقاتلوا اولیاء الشیطان الله فرمي وجنه ملګری د شیطان ان کید الشیطان یقینا مکر د شیطان کان ضعیفا کمزور دے الم تر الی الذین یا نگوری حق کسانو تا قیل لهم چی ویلی شو غویتا کفو ایدیکم بند کلا سن اخپل واقیم الصلاۃ او پابندی کوی دمانز و آتو الزکات اور کوی زکات فلما کتب علیہم نو ہر کل چی فرض کڑے شو پا غوی باندی القتال و قتال جنگ اذا فریق منهم نهغ وقت اواڈل ده غوینا یخشون الناس یریگی د خلقنا ک خشیت الله پشاند یری د الله نا او اشد خشیتا بلکی زیاد دی پیر کی وقالو او وای ربنا ای ربا زمنگا لما کتبت علینا ولی فرض کرتا پمنگا القتال جنگ لولا اخرتنا ولی نرست کولو تا منگا الى اجل قریب نیٹے نز دیتا قل متاع الدنیا قلیل وای مزید دنیا لگی دی والآخرت و آخرت خیر غرد لمن اتقا اغا چال رچ یریگی دا اللانا ولا تظلمون فتیلا او ظلم بنشی کے دے پتاسو فتیلا پا قدر د تار د اڈوکی د کجوری اینما تکونو هر ځای چې تاسو یدرککم الموت مند کوي با تاسو لرا مرگ ولو کنتم اگر چې تاسو فی بروج مشیدہ پا قیلاغانو مضبوطو کې و ان تصبهم حسنتن او کله چې ورسیږي دوی ته خوشحالی یا څه فائدہ یقولو وای دوی هذه من عند الله دا د طرف د الله نه وی وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ كَوْرَسِيگِ دوی ته تکلیف یقولو دوی وای هذه من عندك دا ستا د طرف ده پیغمبر ته غوته وګدی چې دا ستا سپرواله دی الیاذ بالله قل تو ورته وایا کل من عند الله دا هر څه د الله د طرف دی فما له هؤلاء القوم پس دی دی قوم لرا لا یکادونا چې ندی نزدې یفقهونا چې پوشی حدیثاً پس خبر باندے دا ولی پس خبر اللہ وی نپوئیگی ما اصابکا من حسنتین حقا چھ ورسیگی تا تا چھ خوشحالی فمن اللہ نو دا دا اللہ دا طرف دا فضل دے دا دا وما اصابکا من سیئاتین حقا چھ رسیگی تا تا چھ تکلیف فمن نفسکا نداستا دا نفس دا طرف وی تا با گناہ کڑی تا با ناروا کڑی دا غیب و جب تا سر داسی کیگی
وارسل ناکا اولی گلے منگتل الناس خلق تا رسولا پیغمبر وکفا باللہ شہیدا خلق پدی خپدی چی اللہ پیغمبر منجک منو چی داد اللہ رسول دی لکہ دا قرآن آیت پیتو گورا وارسل ناکا اولی گلے منگتل الناس خلق تا رسول اللہ فرمی رسول تا منگلے گلے کہ اللہ او نلی گین چوک رسول جڑے دے وکفا باللہ شہید او کافی دے اللہ گوایا حاضر و ناظر من یتع الرسول چاچ اومن لو حکم در رسول فقد اطاع اللہ نو یقینا حکم اومن لو دا اللہ ومن تولا او چاچ مخو گرزو فما ارسلناک نیل گلے منگت علیہم پدوی باندے حفیظن ساتن کے وَيَقُولُونَ أَوَعِدُوِ تَاتٌ زَمَنْ كَارْسْتَا خَبَرَ مَنَلْ دِي فَإِذَا بَرَزُونُ كَلَچِ وُزِيستَانَا مِنْ عِنْدِكَ اسْتَاخْوَانَا بَيَّتَا جَرْگِي كَوِي دَشْبِ طَائِفَتُنِ وَعْدَلَ مِنْهُمْ دَدُوِنَا غَيْرَ الَّذِي سِوَادَ هَغِنَا تَقُولُ چِ دُوِي وَائِي والله یکتبو اللہ لکی ما حغت یبیتو ناچ دوی پی دش پی مشوری کوی فاعرضانهم نو مخواڑا ود دوینا وتوکل علی اللہ او جان سپارا پا اللہ باندے وکفا باللہ وکیلا او پورا دے اللہ زموار افلا یتدبرون القرآن ای دوی سوچ نکوی پا قرآن کی ولو کانا من عند غیر اللہ کچری ویدا قرآن طرف دا غیر اللہ نا لو جدو خام خامون دلے بویدوی فیه پدے کے اختلافاً جنگ و اختلاف کثیراً دیر وَإِذَا جَاهُمْ عَمْرٌ او کلچ راشی دویتا یو کار من الامن دا امن او الخوف یا دا یر ازاعو بیهی خوروی حقا وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ او کرسولے وی حقا خبر پیغمبرتا وَإِلَىٰ أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ او خاوندانو دو حکم تا منهم دو دوینا لعلمه الذین خامخا تحقیق بکڑے وے حق کسانو یستنبتونہو چرا استلکوی دو خبر منهم دو دوینا ولولا فضل اللہ کچری نوے فضل دا اللہ علیکم پتاسو ورحمته ورحمت دا حق لتباتم الشیطان خامخا تاسو با تابدری کڑے وے دو شیطان الا قلیلا مگر لکسانو فقاتل فی سبیل اللہ پس جنگ کوا پلار دا اللہ کی لا تکلف تکلیف ندر کول کیگی تاتا الا نفس کا مگر دجانستا وحرز المومنین او تیزیور کوا مومنانو تا اس اللہ امید دے چے اللہ ان یکفا بند کی بأس اللذین کفرو جنگ دا کافرانو واللہ اشد باسن اللہ سخت دے پا جنگ کے واشد تنکیلن او سخت پا سزاور کولو کے من یشفا شفاعتن چاچ سفارشو کو سفارش حسنتن نیک یکن لہو نصیب منہا وی با غلرا برخا دا سواب دا غینا ومن یشفا شفاعتن سیئتن او چاچ سفارشو کو سفارش بد یکل لہو کفل منہا وی باہ غلرا پیٹے دو گناہ دو حغینا وکان اللہو او دے پروردگارا لا کل شیئن پہر سباندی مقیتن طاقت والا ویدہ حییتو موکل چی سلام واچھولے شی پتاسو بتحییت ان سلام فحیون جواب ورکے بے احسن منہا غورا دو حغینا او ردوها یا جواب ورکے پشان دہ غی ان اللہ یقینن اللہ کانا علا کل شیئن دے پہر سیز باندی حسیبن حساب کون کے اللہ لا الہ اللہ نشتہ حق دار دہ بندگے اللہ ہو سوا دہ غنا لیجمعنکم خام خوابا تاسو راجم کی الہ یوم القیامت ورزد قیامت تا لا ریب فیہ چی ہیت شک نشتا پہاگی کی ومن اصدقو
او څوک دې ډیر رښتینه من الله هدا الله نه حدیثن په خبرو کې فما لکم فی المنافقین نو سدی تاسو لارا چشوه په بار د منافقانو کې فئاتین دوړلې والله ارکسهم الله نسکور کړی دی دوی بما په سبب د هغه عملونو کسبوی چې دو کړی اتریدونا یتا سو غواړی ان تهدو چې هدایت ولا وشماره من هغه څوک زل الله چې گمراه کړی دی الله ومن يضلل الله او چالر چې الله گمراه کی فلن تجد له نو هچره بغنم می هغلرا سبیلن لار ودو غواړی دوی لو تکفرونا چې کافران شیتاسو کما کفرو لکه څنګه چې دوی کفر کړی دی فتکونو سوا نو شیبه تاسو برابر فلا تتخذو منهم پس منی سے د دوی نا اولیاء دوستان حتی تر دے یو هاجرو چې هجرت کی دوی فی سبیل الله پلار د الله کې فإن تولوا نو که دوی مخ واړولو فخذوهم نونی سے دوی پا قید کولو وقتلوهم او وجن دوی لرا حیث وجدتموهم کم زی چی اموم دوی لرا ولا تتخذو او منی سے منهم دا دوی نا ولی دوست ولا نصیرا نا امدادی الا الذین مگر حق کسان یصلونا چی او زی کی گی لا قوم دا حق قوم سرا بینکم و بینهم میثاقن چی پا من ستاسو من دا غوی کی وعدوی او جاؤوهم یا راشی دوی تاسو تا حسرت صدورهم چه بندی وی بندی شوی وی سنی د دوی ان یو قاتلوکم د جنگ کولو نا تاسو سرا او یو قاتلو قومهم یا د جنگ کولو نا قوم خپل سرا ولو شاء الله کچره غخته وی الله لسلطهم خامخا دوی به زورور کړی وی علیکم په تاسو باندې فلقاتلوکم نو خامخا جنگ به کړی وی تاسو سرا فینه تزلوکم پس که دوی ډډی ته شو تاسو نا فلم یقاتلوکم او جنگ نه کولو تاسو سرا و القو او در کولو الیکم تاسو تا السلام روغا گردن در تکی خود فما جا الله لکم نو نده گرزا ولی اللہ تاسو لار علیهم پو دوی باندی سبیلن لار د جنگ ستجدونا زرد چی تاسو ببیا ممی آخرین نور خلق یریدونا غواڑی با ان یأمنوکم چی پا امن شی چی امن حاصل کی تاسونا و یأمنو قومهم او امن حاصل کی قوم خپلنا کل ما ردو الی الفتنتی خوکا هر کلا او بللی شو فتنی او شرکتا اور کی صوفی هانو نسکور بشی پاغی کی چی وی غواڑی نو انکار نکی فی لم یا تزلو کوب پس کدوی ڈڈا نشو تاسونا و یلقو الیکم السلاما او نه پیش کوي تاسو تا روغا و یکفو ایدیهم او نه بندوي تاسو نا لاسونا خپل فخذوهم نو بیاونی سی دوی وقتلوهم و وجن دوی حیث سقفتموهم کم زی چې وسبر شي ستاسو په دوی باندې و اولائکم دغه کسان جعلنا لکم گرزول دے منگ تاسو لرا علیہم پا جنگ د دوی باندی سلطان مبینا دلیل خکارا وما کان لمؤمن او ندی جائز مومن لرا ان یقتل مومنا چی وجنی و مومن الا خطأ مگر پا خطائے ومن قتل مومنا او چاچ قتل کو مومن لرا خطأ پا خطائے سرا فتحریر رقبت نو پا دبان دی ازاد ولد غلام دی مؤمنت مومن و دیتن او دیت ورک ولدی او دیت دی مسلمتن الی اهلی سپارل شوی وارثانو د حغتا الا ان یصدقو مگر چه معاف کړي وارثان فان کان من قوم اونو کوی مقتول د هغه قومنا عدو لکم چه دشمن ستاسو ده و هو مومنون او ده مومنوی فتحریر رقبت نو پا قاتل بانده ازاده ولد غلام دی مؤمنت مومن
وإن كان من قوم او کچری وی دا مقتول د داسې قوم نه بینکم و بینهم چې په منځ ستاسو او په منځ د هغوی کې میثاقون په خوادوي فدیتون نو لازم دی دیت مسلمتون الی اهلیه سپارلې شوی وارثانو د هغه ته و تحریر رقبت مؤمنت و زادول دی د غلام مؤمن فمن لم یجد نو څوک چې نمومی غلام مومن فصیام و شهرین متداویعین نو پاغ باندی روجی دی دو میاشتی پر لپسی توبت من اللہی دا اسانتیا دا طرف دا اللانا وکان اللہ علیمن والا پوہ حکیمن حکمتن والا دے ومن یقتل مؤمنن متعمدن او چاچ قتل کو مؤمن لرا قصدن فجزاؤه جهنم نو سزا ده غ جهنم ده خالدن فيها هميشه بوي پاغي کی وغضب الله عليه وغضب کړي دي الله پاغ باندې ولعنه ولعنت کړي دي پاغ باندې واعد له تیار کړي دي هغلر عذابا عظيما عذاب لو يا ايها الذين امنوا اي ایمان والو اذا ضربتم کلا چې تاسو سفر کوي فی سبیل الله په لار د الله کې فتبینوا نو تحقیق کوي دغه سی به تحقیق خلق موجنه ولا تقولوا او موای لمن حق چاہتا القا چې پیش کی الیکم تاسو تا السلام کلمه د اسلام مورتوایا چه لست مومنن تا مومن نئی تب تغونا غواڑ تاسو عرض الحیات الدنیا سامان دو جون دنیاوی فعند اللہ مغانم کثیرتن پس اللہ سرا غنیمتو نڈیر دی کذالک کنتم دغشان وی تاسو من قبل مخکد دینا فمن اللہ علیکم نو احسان کو اللہ پتا سو باندی فتبینو نو تحقیق کوئے ان اللہ یقیناً اللہ کان بما تعملون دے پہو عملونو چتا سو کوئے خبیرن خبردار لا یستوی القاعدون نبی برابر ناست خلق پکورنو کی من المومنین د مومنانونا غیر اول الضرر سوا دو زروالونا والمجاہدونا او جہاد کے ان کی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کی بے اموالہم پا مال نخبل سرا و انفسہم پا جان نخبل سرا مطلب دا دے چھ کم خلق عذر دو جنا پاتی دی نو آغا مجاہدین سرا برابر دی کچھ عذر نشتا ہغا دیر لان دی دی فضل اللہ المجاہدین وروالے ورکڑے دے اللہ جہاد کا ان کتاب اموالہم پا مالو نخپل سرا و انفسہم پا جان نخپل سرا علی القاعدین پا ناستو کسانو درجتن و درجا و کلن او دہری و سرا وعد اللہ وعد کڑی دا اللہ الحسنہ دا جنت وفضل اللہ المجاہدین او غروالے ورکڑے دے اللہ جہاد کے ان کو تا علی القاعدین پناستو کسانو باندی اجر نازیم آد سواب لوئے درجات منہو مجاہدینو تا دیر درجی دی دا طرف دا اللہنا ومغفرت او بخندا ورحمتا نو مہربانی دا وکان اللہ او دے اللہ غفورا بخنک ان کے رحیما او رحمک ان کے ان الذین یقینا آغا کسان توفاهم الملائکا چو وفات کوی دوی لرا ملائکا ظالمی انفسهم پدا سے حال کے چی ظلم کو ان کی وی پا جانو نخپلو قالو وائی ورتفی ما کنتم پچکی وی تاسو قالو دوی وائی کننا مستضعفینا وو منگ چی کمزوری کڑی شیو فی الارض پزمککے
قالوا وايب ملائك الم تكن ارض الله اي نواز مكد الله واسعتا فراخا فتهاجروا فيها چه هجرت کڑے وتا سو پاگے کے فاولائك مأواهم جهنم نو دغا کسان زائد دوی جهنم دے وساعت مصيرا او بد زید گر زیدو دے دا جهنم الا المستضعفين مگر کمزوری کڑی شوی من الرجال د سڑونا والنساء د خزونا والولدان د ماشومانونا لا يستطيعون چې طاقت نلری حیلتن د بهانی ولا يهتدون سبيلا او نفي جني لار د هجرت فاولائك پس دغه کسان عسى الله قریب دے چې الله ان يعفو عنهم معفیو کی دوی تا وکان الله عفوا غفورا او دے الله عفو ان کے او بخون کے ومن يهاجر في سبيل الله او چا چې هجرت کو پلار د الله کې یجد فی الارض مراغما اب ممی پزمک کے جایونا مراغما کثیرا جایونا دو سے دو ڈیر وساتن و فراخی ومن یخرج من بیته اسوک چوزی دو کورخ پلنا مہاجرا اللہ ہجرت کو ان کے پطرف دا اللہ و رسولی ہی او رسول داغ دا رسولی ہی سے غا دا غا وقت دا پارا دا اس چیو سڑے ہجرت کئی خاص اللہ تبے کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با اللہ سرا نشری کئی حق زے کے تینا مراد دا او چچون کی رسول مدینہ کیو نو اللہ و رسولی ہی اللہ و رسول طرف تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با حیاتو ثم يدركه الموت بیارا گیر کی دلرا مرگ فقد وقع پس یقینا اشو سو اجرہ ثواب دہ غال اللہ پا اللہ باندی وکان اللہ غفورا او دے اللہ بخن کون کے رحیما رحم کون کے وإذا ضربتم کلچی سفر کوے تاسو فی الارض پس مکہ کی فلیس علیکم ننشتا پتاسو باندی جناحن گنام ان تقصروا چی کم والے کوے من الصلاة دمانزنا ان خفتم کیاری گے تاسو ان یفتنکم چی تکلیف بدر کی تاسو تا الذین کفروا کافران ان الکافرین یقینا کافران کانو لکم دی تاسو دپارا دوم مبینا دشمنان خکارام و اذا کنت فیہم او کل چی تیے پدوی کے فاقمت لهم الصلاة نکوا تدی د پارا مونز پا جمع فلتقن طائفتن پس ودی دریگی یوارڈلا منهم د دوینا معاک تاثر ولیا خضو اسلحتهم او ودی نسی وسلیخ پلی فاذا سجدو نچکل دوی سجدہ یعنی یو رکتو کی فلیکونو نشیدی دوی من ورائکم ستاسون شاتا ولتعطي طائفة أخرى ورادي شيد لا بلا لم يصلوا چه مونز نده کڑه فليصلوا نو مونز دي وكي معاكا تاثرا وليأخذوا حذرهم او دي نسي بچاو خپل واسلحتهم واسلخ پلي ود الذين كفروا غاڑي كافران لو تغفلونا چه غافل شيطاسو عن اسلحتكم دو اسلو خپلونا و امتعاتكم دو سمانون خپلونا فیمیلونا پس حملو کی علیکم پتاسو میلتن واحدتن حملیوا ولا جناح علیکم و نشتا گنا پتاسو باندی ان کان بکم اذن کوی پتاسو باندی تکلیف من مطرن دو باران دو وجنا او کنتم مرزا یا تاسو یا ناجوڑا انت زعو اسلحتکم چکے دے وسلیخ پلی و خضو حزرکم اوینی سے بچاؤ خپل ان اللہ یقیناً اللہ اعد للکافرین تیار کرے دے کافرانو لرا عذاب مہین عذاب شرم ان کے فیضا قضیتم الصلاة پس کل چی پورکے مونز فذکر اللہ نو یادوے اللہ لرا منے یہ حکم منے یاد ستے داغ حکمنا قیامن پا ولاڑی و قعودن و پناستے وعلا جنوبکم و پڑخنو باندے فیزت مانن تم نکل چھپارام شیطاسو فاقیم الصلاة نپا بندی کے وید مانز ان الصلاة یقینن مونز
कान तालल मोमिनीना दे पोमिनानो बांदी किताबन फर्ज मौकूतन वक्त ब वक्त वला तहिनू सुस्ती मकवे फी इब्तिगा القوم पलटवलो द قوم काफिरानो के इन तकूनु तालमूना कतासो दर्दमंद के गए فإنهم يعلمون پس یقینا هغوی هم دردمند کیږي کما تعلمون لکه څرنګ چې تاسو دردمند کیږي وترجون من الله او تاسو امید کوئ د الله نه ما د هغه څه لا یرجون چې هغوی امید نه ساتي وکان الله د پروردگار علیما پوهیدونکی حکیما حکمت والا درجات منه مجاهدینو تا دیر درجی دی دا طرف دا لانا و مغفرتن او بخن دا و رحمتن و مهربانی دا و کان اللہ او دے اللہ غفورن بخن کون کے رحیمن او رحم کون کے ان الذین یقینن آغا کسان توفاهم الملائکا چو وفات کوی دوی لر ملائکا ظالمی انفسهم پدا سے حال کے چی ظلم کو ان کی وی پجانو نخپلو قالو وائی ورتفی ما کنتم پچکی وی تاسو قالو دوی وائی کننا مستضعفینا او منگ چی کمزوری کڑی شیو فی الارض پزمک کے قالو وائی بملائک علم تکن ارض اللہ ای نواز مکد اللہ واسعتن فراخا فتهاجروا فيها چه هجرت کړه وتا سو پاغي کې فاولائک مأواهم جهنم نو دغه کسان زائد دوی جهنم دے وساعت مصیرا او بد زید ګرځیدو دے دا جهنم الا المستضعفین مگر کمزوری کړي شوی من الرجال د سړونا والنساء د خزونا والولدان د ماشومانونا لا یستطیعونا چه طاقت نلری حیلتن د بہانی ولا یهتدون سبیلا او نپی جنی لار د ہجرت فاولائک پس دغه کسان عسى الله قریب دے چه اللہ ان یعفو عنهم معفیو کی دوی تا وکان اللہ عفوا غفورا او دے اللہ عفق ان کے او بخن کے ومن یهاجر فی سبیل اللہ او چا چه ہجرت او کپلار د اللہ کے یجد فی الارض مراغمن اب ممی پزمک کے جایونا مراغمن کثیرن جایونا دو سے دو ڈیر وساعتن و فراخی ومن یخرج من بیتی اسوک چوزی دو کورخ پلنا مہاجرن اللہ ہجرت کا ان کے پطرف دا اللہ ورسولی ہی او رسول داغ دا رسولی ہی سے غا دا غا وقت دا پارا دا اس چیو سڑے ہجرت کئی خاص اللہ تبے کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با اللہ سرا نشری کئی حق زے کے تینا مراد دا ہو چی چون کی رسول مدینہ کیو نو الاللہ و رسولی اللہ و رسول طرف تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با حیات ہو سم یدرکو الموت بیارا گیر کی دلرا مرگ فقد وقع پس یقیناً اشو سو اجرہو سواب دہ غال اللہ پا اللہ باندی وکان اللہ غفوراً او دے اللہ بخن کہ ان کے رحیمن رحم کہ ان کے وَإِذَا ضَرَبْتُمُ كَلَچِ سفر کوے تاسو فی الارض پزمک کی فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ نُنِشْتَا پَتَاسُ بَانْدِ جُنَاحٌ گُنَام ان تقصرو چی کم والے کوے من الصلاة دمانزنا ان خفتم کیرے گے تاسو ان یفتنکم چی تکلیف بدر کی تاسو تا الذین کفرو کافران ان الکافرین یقیناً کافران کانو لکم دی تاسو دا پارا دوم مبینا دشمنان خکارام و ایزا کنت فیہم او کلچی تیے پدوی کے فاقمت لهم الصلاة نکوا تدی دا پارا منز پا جمع فلتقن طائفتن پسو دی دریگی وادلا منهم دا دوینا معاک تاثرہ وَلْيَا خُزُو أَسْلِحَتَهُمْ اَوْدِي نِسِي وَسْلِخْ پَلِي فَإِذَا سَجَدُو نُچِكَلَ دُوِي سِجْدَا یعنی یو رکتو کی فَلْيَكُونُ نُشِدِ دُوِي مِنْ وَرَائِكُمْ سْتَاسُنَ شَاتَ وَلْتَعْتِ طَائِفَةٌ اُخْرَا وَرَادِ شِرْدَ لَا بَلَا لَمْ يُصَلُّو چِ مُنزِ نَدَي کَرَي فَلْيُصَلُّو
نمونز دی وکی معاکا تا سرا ولیا خوزو حزرهم او دی نیسی بچاو خپل و اصلحتهم و اصلیخ پلی و دلذین کفرو غاڑی کافران لو تغفلونا چه غافل شیطاسو عن اصلحتكم دو اصلوخ پلونا و امتعاتكم و دو سمانونوخ پلونا فیمیلونا پس حملو کی علیکم پتاسو میلتن واحدتن حملیوا ولا جناح علیکم و نشتا گنا پتاسو باندی ان کان بکم اذن کوی پتاسو باندی تکلیف من مطرن دو باران دو وجنا او کنتم مرزا یا تاسو یا ناجوڑا انت زعو اصلحتکم چکی دے وصلیخ پلی و خضو حزرکم اوینی سے بچاو خپل ان اللہ یقیناً اللہ اعد للکافرین تیار کڑے دے کافرانو لرا عذاب مہین عذاب شرم ان کے فیضا قضیتم الصلاة پس کل چی پورکے مونز فذکروا اللہ نو یادوے اللہ لرا منے یہ حکم منے یاد ستے داغ حکمنا قیامن پا ولاڑی و قعودن و پناستے وعلا جنوبکم و پڑخنو باندے فیزت مانن تم نو کلچ پارام شیطاسو فاقیم الصلاة نو پابندی کوی دمانز ان الصلاة یقینن مونز کانت علی المومنین دے پا مومنانو باندے کتابن فرض موقوتن وقت پا وقت ولا تهنوا سستی مکوی فی ابتغاء القوم پلٹولو دو قوم کافرانو کی ان تکونو تعلمونا کتاسو دردمند کی گئے فانہم یعلمونا پس یقیناً هغویهم دردمند کی گی کما تعلمونا لکترنگ چتاسو دردمند کی گئے و ترجون من اللہ و تاسو امید کوی دا اللہ نا مادہ غصلا یرجونا چی هغوی امید نساتی وکان اللہ دے پروردگار علیمن پوہیدن کے حکیمن حکمت والا فیضا قضیتم الصلاة پس کل چھ پورکے مونز فذکروا اللہ نو یادوے اللہ لرا منے یہ حکم منے یاد ستے داغ حکمنا قیامن پو ولاڑی و قعودن و پناستے وعلا جنوبکم و پڑخنو باندے فیضت مانن تم نو کلچ پارام شیطاسو فاقیم الصلاة نو پابندی کوی دمانز ان الصلاة یقینن مونز کانت علی المومنین دے پا مومنانو باندی کتابن فرض موقوتن وقت پا وقت ولا تهنو سستی مکوی فی ابتغاء القوم پلٹولو دو قوم کافرانو کی ان تکونو تعلمونا کتاسو دردمند کی گئے فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ پس یقیناً هغویهم دردمند کی گی کما تَعْلَمُونَ لَكَ چرنگ چی تاسو دردمند کی گئے و ترجون من اللہ و تاسو امید کوی دا اللہ نا مادہ غصلا یرجون چی هغوی امید نساتی وکان اللہ دے پروردگار علیمن پوہیدن کے حکیمن حکمت والا اِنَّا انزلنَا الیکا یقیناً منگ جالی گلے دے تاتا الکتاب قرآن بالحق پرشتیا سرا دا دید پارا لی تحکما چی تفیصلیو کی بین الناس پمیند خلقو کی بیما پا غچ اراک اللہ چی اللہ تا تخدلی ولا تکل للخائنین او مکی گا دا خیانتگرو خصیمن طرفدار واستغفر اللہ او بخن غوڑ دا اللانا ان اللہ یقینن اللہ کان غفوراً دے بخون کے رحیماً مہربان ولا تجادل جگڑ مکوا عن اللذین دہغو کسانو دے طرفنا یختانونا چی خیانت کی اچوی انفسهم نفسنا خپل ان اللہ یقیناً اللہ لا یحب من نکوی من ہغ چاسرا کان خواناً چیوی خیانتگر اسیماً گناگار یستخفون من الناس دوی ځان پټوي د خلقنا ولا یستخفون من الله او ځان نه پټوي الله نا وهو معهم او هغه الله دوی سره دی اذ یبیتونا کله چې دوی د شپې مشورې کوي
ما په هغه څه لا یرضا چې نه خوښوي الله من القول د هغې وینا لره وکان الله او دی الله بما یعملون د دوی په عملونو محیطن راګیرونکی. ها انتم خبردار تاسو ها اولائی دغ خلقی ای جادل تم چھ جگڑ کوئے عنہم دو دوی دو طرفنا فی الحیات دنیا پجون دنیاوی کے فمن یو جادل اللہ نچوک بجگڑو کی اللہ سرا عنہم دو دوی دو طرفنا یوم القیامت پورز دو قیامت ام من یکون علیہم بلکی چوک بوی دو دوی وکیلن زمدار ومن يعمل سوءا وچاچ عملو كبد او يظلم نفسه يا ظلم کو پجان خپل ثم يستغفر الله بیا بخنه وغخت الله نا يجد الله غفور الرحيم وبمومي الله لرا بخون کے مہربان ومن يكسب اسما وچاچ وکڑا گنا فانما يكسبه على نفسه نو یقینا کوي د جان خلاف وكان الله عليما حكيما او دے اللہ پو حکمتن والا ومن یکسب خطیئتن او چاچے اکڑا وڑا گنا او اسمن یا لویا گنا ثم یرمی بیہی بریئن بیا بدنام وی پا دے سرا پاک انسان لرا فقد احتمل بہتانن یقیناً دبار کپ جان بہتان و اسمن مبینا او گناہ کارا ولولا فضل اللہی کچر نو فضل د الله علیک پتا باندې پیغمبرا ورحمته او رحمت دهغ لهم الطائفۃ خامخ قصد کړي وی ویډل منهم د دوینا ان یذلوا کا چې خطا کی تالرا چې دوک کی تالرا و ما یذلونا او نہ خطا کوي دوی الا انفسهم مگر جان نخپل و ما یزرونک او ضرر نشیر سوالے دوی تا تا من شئین ده هچی هیت ضرر نشیر سوالے و انزل اللہ علیک الكتابا اور علیگلے دے اللہ پتا باندے قرآن والحکمت آو سنت و علمک او خودنے کڑی دتا تا ما ده غچ لم تکن تالم چھت پی نپوئے دے تا تعلم نو وکان اللہ وکان فضل اللہ او دے فضل دا اللہ علیک پتا باندے عظیم ان لوئی لا خیر فی کثیرن نشتا خیر پڑیرو جرگو کے جرگو ددوی کے لا خیر نشتا خیر فی کثیرن پڑیرو بن نجواہم جرگو ددوی کے الا من مگر آغا چوک امر بصدقتن چی امر کئی پا خیرات او معروفن یا پنیکے او اصلاحن یا پا اصلاح پا میندخ بین الناس پا میندخ خلقو کی ومن یفعل ذالک او چاچے وکو داکار ابتغاء مرضات اللہ دا پارا دا طلب دا رضا دا اللہ فصوفا نؤتیه اجرا نظر دے چور بکو منگا حغت سواب عظیما لوئی ومن یشاقق الرسول او چاچ خلاف کو د پیغمبر من بعد ما پس د هغنا تبینا له چخکار شوا دتا الهدا سملار و یتبع او روان شو دے غیر سبیل المؤمنین بغیر د لار د مومنانو نا د صحابه لار نه علاوه بل لار پس روان شو صحابه کی پیر نه او د وی چې دا پلانې می پیر دے صحابه پویخه څوک نلی دل د پویخه خلق مړی لی دل صحابه کرامو په ودنو کې ګډاګانې نه کولې د په ودنو کې ګډاګانې شروع کړې صحابه کرامو چند یو سوالونه نه کول د اچانک حمله شروع کړې او د خلقونه په دی باندې پیسې اخلي جیب لې ورا چي الله فرمای نو ولیه ما تولا نو وابڑو دلرا کم طرف تا چھ دے آوڑی و نسلی جہنم او داخل بکو دلرا جہنم تا و ساعت مصیرا او بد دے زید ورطلو دا جہنم ان اللہ یقیناً اللہ لا یغفر نبخی ان یشرک بیہی چھ شرک اکڑے شی داغ سرام و یغفر ما دون ذالک او بخی نور حق گناہونا چھ کمید دینا
لمن يشاء چال چو غواڑی ومن يشرك بالله او چا چ شرک کو د الله سرا فقط ظل ظلالا بعيدا نو یقینن دے گمراه شو په گمراه لری سرا ان يدعونا نرا بلی دوی من دونه سوا د الله نا الا اناسا مگر زنانا وان يدعونا من وان يدعونا او نبلی دوی الا شیطانا مریدا مگر شیطان سرکش لرا لعنه الله لعنت کرده دے اللہ پاغ باندی وقالا او دویلی دی لاتخذن خام خاجڑا ومبز من عبادی کاستاد بندگانونا نصیبا مفروضا حسا مقرر کڑی شوی ولو ظلنهم او خام خازب گمرا قوم دوی لرا ولو منینهم او خام خار زگان باچوم دوی تا ولآمرنهم او خام خازب امر قوم دوی تا فلا یبتکن انو پس دوی با کٹ کوی آزان الانعام وگنا د چارو ولآمرنهم او خامخا امر بکوم دوی تا فلا یغیرن خلق الله نو بدلوی به دوی جوړخ د الله ومن یتخذ الشیطان ولیا او چا چونه او شیطان دوست من دون الله سوا د الله نا فقد خسر خسرانا مبینا نو یقینا توان او که توان خکارا یا ایدوهم وادی کوی شیطان دوی سرا و یمنیهم ورزگان یچوی دوی تا وما یعدهم الشیطان وعدا نکوی دوی سر شیطان الا غرورا مگر دوکی والا اولئک دغ کسان مأواهم جهنم زائد دوی جهنم دے ولا یجدون عنها او نب ممید غینا محیسا زائد تیختے والذین آمنوا هغه کسان چی ایمان روڑے دے وعملوا الصالحات وعملوا نیکڑی دی نیک سندخلهم زرد داخل به کړو دوی لرا جنات جنتونو تا تجری چی بهیگی با من تحتها لاند ده غینا الانهارو ولی خالدین فیها همیشه بوی پاغی که همیشه وعد الله وعد ده الله حقا یقینی دا ومن اصدق من الله او چوک ده دیر رشتین ده الله نقیلا پوینا که لیسا بی امانیکم نده دین او جزا موقوفا پا خواهشات استاسو ولا امانی اهل الكتاب او نپا خواهشات دا اهل کتابو من یعمل سوءا چاچ عملو کبد یجز بیهی بدل باور کڑیشی پاغی بانده ولا یجد له او نبا ممیزان لرا من دون الله سوا دا اللہ نولی اندوست ولا نصیرا او نیندادی ومن يعمل من الصالحات او چا چ عملو کو د نیکو اعمالنا من ذکر النار نوی او انسایا زنانا وهو مؤمن او د مؤمن وی فاولائک نو دغه کسان يدخلون الجنه داخلي گی با جنت تا ولا یظلمون او ظلم به نکړي شی په دوی باندې نقیرن په قدر د داغ د هډوکی د کجوري ومن احسن دینن او چوک دے خیستا دین ولا ممن دا غچانا اسلم وجهو چه تابعی کو جان خپل للہ خاص اللہ تا اللہ تابعو دا بلچا تابع دا اللہ خبر من اللہ دا بلچا خبر اے وہوا محسن او دے خیستا عمل ولو عمل دا پیغمبر دا طریقی مطابق کولو واتبع ملت ابراهیم اور روان وی په دین د ابراهیم حنیفن چکلک موحدو یا چکلک و په حق باندې واتخذ الله ابراهیم او نیولې د الله ابراهیم علی السلام لرا خلیلن په دوسته الله دوست ګرځولې وللله ما فی السماوات خاص الله لردی هغه څه چې اسمانونو کې دي وما او هغت سفل ارضی چیز مکہ کی دی وکان اللہ او دے اللہ بکل شئیم محیطا پا ہر چیز باندی را گی رہا ان کے ویستفتونکا او تپوس کوی دوی تانا فی النسائی پا بارد زناناو کی قلتو آیا اللہ یفتیکم
अल्लाह पोख हुकुम कवी तासुता फी हिन नाप बारद दी जनानाओ की वमा युतला अलैकुम औ हगत हम छे बयान शिवी दी पता सुबान दे फिल किताब प किताब के फी यतामन निसाए पबारद यतीमानो जनानाओ के अल्लाह ती हग जनाना ला तुतु नहुन्ना चिता सो नवर कवे हगुईता मा हग महर कुतिब लहुन्ना चि मुकरर शवे दे हगुईता व तरगबूना औ ग्वाड़े तासो अन तनकिहू हुन्ना चि निकाह के दुई सरा वल मुस्तजाफीन मिनल विल्दानी व अमदारंगे हुकुम कविता सुता पबारद कमजोर वड़ो के व अंत कुमु औदा हुकुम चिकलक्ष लिलियता मा द पारद यतीमानो बिल किस्त प इंसाफ सराम व मा तफालू मिन खैरिन व हग छिकवेता सुचने कार फ इन अल्लाह यकीनन अल्लाह का नबी अली मंदे पागे बांदे पोहाम व इन इमरातुन खाफत او کایوا زنانا یریگی من بعلها دخپل خاوننا نشوزن د بدخوینا او یارازن یاد مخ اڑولونا فلا جناح علیه مانو نشتا گنا پدی دواړو باندی دی خزی او خاون باندی ان یصلحا چرو غو کی بینهما پمینس پل کی صلحن روغا والصلح خیر او روغا کول غور کار دی وأحزرت الأنفس الشحا أو كي خدل شوه ده پزدونو كي حرس وإن تحسنو كت خجوان كوي كخجوان كوي دوي وتتقو وإن تحسنو كخجوان كوي دوي سرا وتتقو وزان بج كوي نفعن الله نو يقينا الله كان بما تعملون خبيرا دستاسو پا عملونو باند خبردار ولن تستطيعوا هجر طاقت نلر تاسو ان تعدلوا چه انصاف کے بین النساء پمند خجو کی ولو حرستم اگر کا ہرج کوے تاسو فلا تميلوا مکہ گے گئے کل المیل پورا کگے دلو سرام فتزروها چه پریک دے غبلا کل معلقت پشاند زوڑن دے وَإِن تُصْلِحُوا كَجُوڑَ كَوَي تَاسُو وَتَتَّقُوا أَوْ جَانْ سَاتَئِ دَ ظُلُمْ دَ خَزُنَا فَإِنَّ اللَّهَ يَقِينًا أَلَّا كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا دے بخون کے اور رحم کے ان کے وَإِن يَتَفَرَّقَا كَجُدَاش وَلْدَا دْوَاڑَا یعنی خَزِ وَخَاوَنْد يُغْنِ اللَّهُ بِپَرْوَابَ كِيَ اللَّهَ كُلًّا هَرْ يَوْلَرَا مِنْ سَعَتِهِ دَ فَضَلَ اخْپَلْنَا وکان اللہ واسعا حکیما او دے اللہ فراخ فضل والا حکمت والا وللہ ما فی السماوات او خاص دا اللہ پا اختیار کی دی حغت چی اسمانونو کی دی وما او حغت فی الارض چزمک کی دی ولقد وصینا الذین او یقینا پوخ حکم ورکڑے دے منگا حغا کسانو تا او تل کتابا چه ورکڑے شوے دے ور تا کتاب من قبلکم مخکس تاسونا و ایاکم او تاسو تا هم پوخ حکم در کوما ان اتقو اللہ چی رکوے دا اللانا و ان تکفرو او ککفر کو تاسو فا ان للہ ما فی السماوات نو یقیناً دا اللہ پا اختیار کی دی حغت چی اسمانونو کی دی وما او حغت فی الارد چزمک کی دی وکان اللہ او دے اللہ غنیاً بے حاجتا حمیدن ستائل شوے وللہ ما فی السماوات او خاص دا اللہ پا اختیار کی دی حغت چی اسمانونو کی دی وما او حغت فی الارد چزمک کی دی وکفا باللہ وکیلا او پورا دے اللہ کار جڑا ان کے یا ذمہ دار ان یشاء یذہبکم کہو غاڑی اللہ فناب کی تاسو ایوہ الناس اے خلقو ویأتی بی آخرین اور آب ولی نور خلق وکان اللہ او دے اللہ علا ذالک پدی باندی قدیرن قدرت والا من کان یرید ثواب الدنیا سوک چی طلب کوی بدلد دنیا فعند اللہ ثواب الدنیا
نو الله سره بدل د دنیا دا والآخرت او دا آخرت دا وکان الله سمیعا او دے الله دا هر څه اوریدونکی بصیرن او پار څه باندې لیدونکی یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو کونو قوامینا شے ودریدن کی بالقسط پہ انصاف سرا شہداء گواہ کہ ان کی للہ خاص اللہ لرا ولو علی انفسکم اگر کہ ویستا سو پہ نفسنو خلاف اول والدین یاد مورو پلار خلاف والاقربین یاد اخپلوانو خلاف گواہی وی ان یکن غنیان کچری وی حغت گواہی چھ دے چا خلاف کی گی کاغوی غنی او فقیرن یا فقیر فاللہ اولا بہما نو اللہ دیر مہربان دے پدے دوارو باندے فلا تتبع الہوا نو تابی دری مکوے دا خواہش انتا دلو چھ انصاف نکوے و انتلو کجباڑوے تاسو او تعرضو یا مخڑوے دا حقنا فا ان اللہ نو یقیناً اللہ کانا دے بما تعملونا ستاسو پا عملونو باندی خبیرن خبردار. ان المنافقین یقینا منافقان فی الدرک الاسفل پا طبقا لاندنے کی دی من النار دورنا ولن تجد لهم او چربہ نمم داغوی دا پارا نصیرن مددگار الا الذين تابوا مگر هغه کسان چې توبه یې وکړه و اصلحوا او عمل یې نیک واعتصموا بالله او کله کې ونیو دین د الله و اخلصوا دینهم او اخلاص یې وکړو د دین خپل لله خاص الله لرا فاولئک مع المؤمنین نو دغه خلق د مؤمنانو نه دي و سوف یؤتی الله او زر دے چھ ور بکی اللہ المومنین مومنانو تا اجرا عظیما اجر لوئے ما یفعل اللہ بکم سکوی اللہ تعالی پا عذاب ستاسو ان شکر تم کا توبو کہتا سو و آم من تم ایمان راوڑے و کان اللہ شاکرن علیما او دے اللہ شکر قبل ان کے اپوا.